اختر دې مبارک شه. Happy Eid. Happy Eid. د اختر میاشت ولیدل شوه. The Eid moon has been sighted. The Eid moon has been sighted. د اختر لپاره دې څه اخیستی دي؟ What have you bought for Eid? What have you bought for Eid? اختر دې څنګه ده؟ How is your Eid? How is your Eid? الله دې ستا ټول نیک عملونه قبول کړي. May all your good deeds be accepted by Almighty Allah. May all your good deeds be accepted by Almighty Allah. Good deeds will کیږي نیک عملونه. اختر دې مبارک شه. Blessed Eid. Blessed Eid. تاسو blessed Eid هم استعمالولی شئ او Happy Eid هم ورته استعمالولی شئ. دواړه ویل کیږي اختر دې مبارک شه. روژه دې څنګه وه؟ How was your fasting? How was your fasting? آیا ته په اختر کې خوشحاله یې؟ Do you happy during Eid? Do you happy during Eid? ولې نن ډیر خوشحاله یې؟ Why are you so happy today? Why are you so happy today? نن ورځ دومره ولې خوشحاله یې؟ هغه ماته دروغ وویل. He told me lie. He told me lie. هغه ړوند او کڼ ده. یعنې په سترګو باندې هم څه نه ویني او په غوږو باندې هم څه نه اوري. دې لپاره موږ استعمالوو blind ړوند او د کڼ لپاره چې په غوږو څه نه اوري هغه ته ویل کېږي deep. He is blind and deep. هغه ړوند او کڼ ده. ته هغه پیژنې؟ Do you know him? Do you know him? خپلې نوې جامې یا کالي دې واغونده. Put on your new clothes. Put on your new clothes. Put on ویل کېږي اغوستل. د ډوډۍ څخه وروسته یوه ګولۍ خوره. Take one pill after meal. Take one pill after meal. هغه مه خبروه. Don't inform him. Don't inform him. Inform ویل کېږي خبروله. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ. ترڅنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thanks for watching.